بسم الله الرحمن الرحیم. له پیښو سره د مبارزې مادګي ادارې د ولایتي ریاستونو د لومړنیو راپورونو له مخې په تېرو څلورو ساعتونو کې له بده مرغه په کندهار، هرات، غور او تخار ولایتونو کې د تالندې او برېښنا سختو طوفانونو او سیلابونو له امله 6 تنه شهیدان او 11 تنه ټپیان سوي او 20 کورونه په بشپړه او 10 کورونه په نیمه ډول ویجاړ سوي دي. همدارنګه 2 کیلومتره سړک، 7 څاګانې، 15 جریبه کرنیزې ځمکې، 10 ونې او 201 تختې سولرونه هم ویجاړ سوي دي چې په ټولیز ډول 216 کورنۍ د دغه پیښو له امله زیانمنې سوي دي. د یادونې وړ ده چې د روان مریض کال د وری میاشتې له 6 نیټې څخه تر اوسه د هیواد په کچه د بیلابیلو طبي پیښو له امله 250 تنه شهیدان او 344 تنه ټپیان سوي او 1208 کورونه په بشپړ ډول، 14349 کورونه په نیمه ډول، 149 هټۍ په بشپړ ډول، 215 هټۍ په نیمه ډول، 50 پلچکونه، 43 محراب جوماتونه، 381 څاګانې او د اوبو شبکې، 590 کیلومتره سړکونه، 5290 ونې او 3815 تختې سولرونه ویجاړ سوي دي. د 3314 باغونو حاصلات له منځه تللي او 1411 څاروي تلف سوي دي چې په ټولیز ډول 11390 کورنۍ د طبي پیښو له امله زیانمنې سوي دي. له پیښو سره د مبارزې مادګي ادارې لوی رئیس محترم الحاج ملا نورالدین ترابي صاحب ټولو ولایتي ریاستونو ته لارښوونه کړې ترڅو له خپلو ټولو امکاناتو څخه په ګټې اخیستنې سره زیانمنو کورنیو ته ژر تر ژره رسیدنه وکړي او هغوی ته اړینې مرستې وویشي. له پیښو سره د مبارزې مادګي اداره له ټولو هیوادوالو غواړي چې د بارانونو او سیلابونو پر مهال د سیند لارو او خطرناکو سیمو ته له نږدې کېدو څخه په کلکه ډډه وکړي او زموږ د ادارې له لوري د هوا د حالاتو په اړه خبرداریو ته په جدي ډول پاملرنه وکړي او احتیاطي تدابیر عملي کړي.